پانه چنار کې د سحر نه د بارانو په غرونو د واورې ورېدو سلسله جاری ده چې ورسره کوه سفید د واورو سپین صادر اغوستره باران او واورې سره د یخنۍ په شدت کې هم اضافه شوه او د حرارت درجه منفی سلور درجه سانتی ګریډ پورې کم شوه. تازه احوال معلومو د خپل همکار هدایت علی پاسدار نه. جی هدایت، خبر مو کوي موسم پاړه؟ پرچنار سره پورا ضلع کې سهار وختي راسې د بارانو د واورې دا سلسله شروع شوې ده. دې وخت تاسو کسوی بالکل هلکه هلکه واوره هم ورېږي. اودي سره په سپین غر باندې کافي واوره ورېدلې ده. اودي سره ملکه علاقو باندې مکمله واوره پرته ده. کوم میدانی علاقه دي کې د باران سلسله هم سهار وختي نه شروع شوې ده. دا وخت د دې سیزن دې ته مو لومبه واورې نه ویلې شو چې دا د سپین غر سرا په میدانی لکو کې هم دا واوره ورېږي. او دی واوري سره یو طرف ته چې د موسم دی خيستا موسم سره د لکې خلا کې هم اضافه کیږي. دی سره د اوبو کوم ذخایر دی په دې کورمه کې هغه هم دی سره زیاتیږي. حکومت خشکی او کوم خشک موسم نه د مشمون کومې بیماریانی هغه زیاتېدو باندې روانې وي. او دی واوري او برانونو سره به هغه هم کافیات باندې هغه هم کمی شي. او د کوم د یخنۍ شدت چونکی کورمه ده، کورمه سطح سمندر نه 5.5 فټه بلندی لري. خو علاقو کې حسابېږي او دې کې د واورو سره د کوم د سړه کوم شدت دې کې نور هم اضافه روانه ده. د مکې موسمیات وینا تر مخه هغه وایي د باران و د واورې دا سلسله به تر مخامه پورې جاری وي.